خیبر پاس پروگرام دی زم راحت شنواری خیبر پاس کې دوی مدرې مورز د چي ډیر سخت ګرمي راغلي دا اکستریملی هاټ ان هیومډ دی چونکی مونسون دی په شکل دی دلته کې دا وخت مونږ دی غارو بو کې راغلی یو یخه چینه ده تاسو ټول ته پته مخکې مرته رپورټ کړی ده خو چې هر کله دلته لنډي کوتل کې جمرود کې پیښور کې او خوښ علاقو کې ګرمي زیاته شي نو خلک دلته غارو بوله راځي له کیمرامین ته هم چې رامخکې شي تاسو ته وښایي لږ راشه دا خلک ورته وښاو دلته کې قدرتي سویمنګ پولس خلکو جوړ کړي دي وړې وړې تیږې غټې غټې تیږې یخي دي او دا غار اوبه چینه راځي ځای په ځای باندې دغسې خلکو ځان ته پول جوړ کړي او ډېرې ښایسته یخي اوبه وي ملګرو سره راځي ماشومانو سره راځي او ورسره په تیره تیره چې کوم میلمانۍ یا غم راځي روایتي خوراکونه هم کوي او دلته کې خلک ځوانان مستۍ هم کوي ښایسته لوکیشن دی کله هم تاسو د موقع میلاو شو نو دې اوبو نه ضرور خوند دی سپا د چشمې اوبه دي ګیر چاپیر دو غرونو منځ دی علي مسجد در خیبر تنگ ترین مقام دی یو ځل بیا ته هم ډېره زیاته ګرمي شوې ده او چې کله ګرمي شي غارو به اهمیت شي راځي یو ځوان راسره ناست دی ملګرو سره راغلی یو څو خبرې ورسره کړو ځوان اوله ته نوم څه دی احمد حسین ها احمد حسین کوم ځای راغلی لنډي کوتل نه خلک ګوایا خلکو ته چې لنډي کوتل کې موسم څنګه او دی وبو نم څومره مزه وخت ولا چې لنډي کوتل کې غنن دوی مغرته ډېره زیاته ګرمي ده او غارو بدی علي مسجد ده او ډېر یخ یو خسته صفه ستر او بده پیل درشي او بده او زموږ ډېر بس شپ کې ولام بس فریش او یخ شو او واپس خپل کورو ته واپس لاړ شو او په لاندې کوتل کې بيخي او بده درک مونږ تلګي نه او بجلم نشته دی او بس نور د سهولت ولکه مونږ تشته دی دا ملګری تر خوان د خلی ګرمي ختم شو یخ شو یخ شو بالکل دا شو فریش او ټنډه شو بس ټنډه شو ډېر یخ شو ها څه خلکو ته څه وایي چې په خبر نه بار خلک ته ګوري چې څنګه ماحول دلته امن دی خوشحالي ده او شکر دی الحمدلله ډېر ښه خوشحالي او امن امن فساد دی او بس دا یو مسله چې موږ نن کوتل کې د اوبو سهولت نشته دی کوتل کې اوبو سهولت نشته دوستانو لاندې کوتل کې خو تاسو پته غریزې علاقہ ده چې خو به ګرمي ډېره زیاته وي خو چې کله بیا په شکل کې ګرمي پکې زیاته شي خو په تیره تیره او سره ځای خلکو ته اوبو او بجلو مسله ده چې هغې له وجې ټول خلک دي غارو بوله راځي تاسو ته لیدل شي چې خلک مستي کوي ګډ چاپېر ماحول دی ډېر ښایسته ماحول دی قدرتي چشمه ده یو غار نه ده اوبه راوځي یخي اوبه وي ماشومان هم لمبېږي ځوانان هم لمبېږي خلک جمګیم کوي او دلته کې د ګرمۍ زور ورسره ختموي انشاءالله وخت په وخت به خیبر پاس په حواله تاسو ته موږ مختلف رپورټونه وړاندې کوو دا لا په امان